بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدنا علما وحفظه وفهما بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم صدق الله العظيم دين محكي سورة سورة بقرة سر تورة سيدا وسورة بقرة كي دا اللہ تبارک و تعالی توحید پیغمبر علیہ السلام رسالت او دا قرآن حقانیت ذکر شو باس بعد الموت دا مرگ نفس جوندن او دا رنگی عقیدہ دا ختم نبوت دا پکی ذکر شو او پکی دیر شے احکامات ورسر ذکر شو او اخیر کی پسورت کے اللہ تبارک و تعالی خپل بندگانو ته د دعا چل خودلې دي او دعاګانې الله خودلې دي چې داسې دعا تاسو غواړئ دا سورې بقره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د دې سورې بقرې دا اخیری دوه آیتونه چې دي دا ماته د هغه خزانې نه میلاو شوي دي کومه چې د عرش ته لاندې ده او دا داسې آیاتونه مبارک دي چې دا زمانه مخکې بل یو پیغمبر تم نه دي ورکړی شوي دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې ما ته الله تعالی خاص تحفه او عطیه راکړې ده او مبارک آیاتونه دي ځکه چې دا په دعاګانو باندې مشتمل دي په عقیده د وحدانیت او په عقیده د رسالت پدې باندې مشتمل دي دیو جن دې کې الله تبارک وتعالى ډېر لوی خیر او برکت چولې دي په کار دي چې دا آیتونه مبارک هر چاته یاد آیت الکرسی څنګه چې سوره فاتحه یاد ده هر چاته او هر څوک مسکی وای لوی واړو نارینا زنانا دا وسې په کار دي پیغمبر علی سلام فرمایي چې دا آیت الکرسی دې هر چاته یاد دي یو آیت مبارک دی او دارنګه پکاره چې دا دواړه آیاتونه هر چا ته یاد ماسکوتن سړی پکټ کې پریوزي او د کیږي نو دا آیاتونه مبارک آیت الکرسی او ککې دې شي نو اخیری سلور سورتونه چې وایي کې کل راضی دا سورتونه دی اول ولی او دا د پزان باندې چوب کې
د هر قسم تکلیف او مصیبت نه د پیریان نه د دیوان نه د هر څه نه به محفوظ وي. صرف د مرگ علاج په کې نشته چې دا مرگ د الله یو فیصله ده. مرگ به خامخا راځي او په هیڅ سره نه واپس کیږي او نور تکلیفونه مصیبتونه یرې دا ټول هر څه به سره الله تعالی چې دی نو دا دفع کوي او ختموي. ورپسې دا بل سوره چې دا سوره آل عمران دی. سوره آل عمران دا هم مبارک سورت دی. په دې مخکې سورت کې الله تبارک وتعالی د یهودو د عقیدې رد کړی دی او په دې سوره آل عمران کې الله تعالی د عیسایانو د نسواراو د عقیدې رد کړی دی. یهودو موسی علیه السلام د الله پیغمبر مناو، تورات د الله په کتاب مناو، دا نور نه منل. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. الله وی بعضې منئ او بعضې نه منئ. دا د یهودو عقیده وه. هغې کې د یهودو د عقیدې رد وشو. د یهودو ذکر وشو، د بني اسرائیلو ذکر پکې عام ذکر وشو، د موسی علیه السلام، د هغه د قوم، د فرعون، د هغوی ذکر پکې تیر شو. او دې صورت کې الله تعالی ډیر ذکر د نسواراو د عیسایانو کړی دی. د عیسی علیه السلام ذکر الله پکې کړی دی او دارنګې د نسواراو د عیسایانو د عقیدې رد پکې الله کړی دی. د نجران یو وفد راغی د عیسایانو، پیغمبر علیه السلام خدمت کې حاضر شو او پیغمبر علیه السلام سره بحث کو، مناظره ور سره کوله په دې خبره باندې چې عیسی علیه السلام الله دی، عیسی علیه السلام خدای دی، مونږ چې وته الٰه وو نو دا خدای دی. پیغمبر علیه السلام او بچا سره جګړې نه کولې، بچا سره به شرونه نه کول، خبره به کوله په دلیل سره او په خپلو اخلاقو سره. به یو سړی متاثر کو، اخلاقي شکست به هم ورکو او په دلایلو سره به هم خبره کوله. پیغمبر علیه صلوات و سلام ورته وفرمایل چې ستاسو دا عقیده ده چې عیسی علیه السلام خدای دی، نو عیسی علیه صلوات و سلام یو سیس پیدا کولی شي؟ نو دی وی نه. تاسو وی دا منئ چې عیسی علیه صلوات و سلام پیدا کړی شوی دی؟ نو وی آو. دا منئ چې عیسی علیه صلوات و سلام خوراک سکاک کوي؟ نو وی آو. دا منئ چې عیسی علیه صلوات و سلام باندې حالات راځي، بیماری راځي، غم راځي، خفګان راځي، پناه به راځي؟ دی ټول وی آو. دا مونږ منو. ای چې دا تاسو منئ نو دا خو د الله صفات نه دي. الله خو د دې صفاتو نه منزه دی او الله تبارک وتعالی د دې خبرو نه پاک دی. دا خو د مخلوق صفات دي. عیسی علیه صلوات و سلام خو په خپله دا خبره کوي چې زه د الله بنده یم او زه چې دی نو د الله رسول یم. په دې باندې هغه کسان هغه خاموش شو او هغه سره بیا جواب نه و او پیغمبر علیه صلوات و سلام ته جواب ور نه کړی شو. دې باره کې الله تبارک وتعالی دا سورت نازل کو او دا آیاتونه مبارک الله پیغمبر علیه السلام ته نازل کړل. ادا خلق تا سره په داسې خبرو کې باز کوي او جګړې کوي چې علم او پوهه ورسره نشته او بیا جواب نشي درکولی او بیا خاموش پاتې کیږي، نو په کار دا دي چې دی تا سره دا باز مباحثه نه وې کړې. دا سورت هم شروع شوی دی په الف لام میم سره، لکه څنګه چې سوره بقره په الف لام میم سره شروع شوی و، دکسې دا سورت هم په دې سره شروع شوی دی. دې ته حروف مقطعات ویلی شي. د دې معنی د الله نه بغیر بل چاته نه ده معلومه. پیغمبر علیه صلوات و سلام ته یا معلومه وه نو چاته ښودلې نه ده، یا پیغمبر علیه السلام ته الله د دې علم نو ورکړی نو بس چاته نه دی ښودلی، او یا پیغمبر علیه السلام ته معلومه وه خو بس دا لفظ د الله د پیغمبر میس کې دا یو راز دی او د دې د معنی نور چاته ضرورت نه و د ښودلو، نو ځکه پیغمبر علیه السلام نه ده ښودلی. بس ښه معنی دا ده چې الله پوهیږي په معنی د دې حروفو باندې. بیا مفسرینو په کې بعضې تعویلات کړي دي، لکه څنګه چې هلته ما تاسو ته ویلي وو الف لام میم اول لازم په مؤمن باندې دا کتاب دی. الف من اول او لام من لازم او میم من مؤمن.
اول د ټول نمخ کې ضروری ده چې مؤمن دې د الله په دې کتاب باندې ایمان راوړي او په دې دی عمل بس دا د دنیا او د آخرت لپاره د لپاره بس او دا د قران معنا هم ده بسم الله باندې قران شروع شوی دی او په سین باندې والناس کې په سین باندې ختم شوی دی چې دواړه یو ځای کې نو بس دې نه جوړي د بس معنا دا ده چې دا قران د دنیا او د آخرت د کامیابی او د خوشحالۍ لپاره بس دا بس ته کافی دی دې کې دا ټولې مسلې د دنیا او د آخرت د ټولو حل دی او چې قران باندې سړی ځان پوه کړي ایمان پرې راوړي او عمل پرې وکړي نو بس ټول عرصه لپاره دا کافی دی یو معنی مفسرینو کړی دا چې الف معنا الٰه او لام معنا چې دی نو د الف معنا د الٰه او د لام معنا د لازم الوجود الله چې دی نو الله داسې ذات دی چې د هغه وجود لازم دی خامخا به الله موجود وي همیشه نه دی او همیشه به وي او پنا پرې نه راځي او د میم معنا دا منزه عن النقص والزوال الله داسې ذات دی چې موجود به وي خامخا او د هر قسم نقصان او د زوال نه هغه پاک دی دا معنی هم کېدی شي بهرحال لنډ معنی بس دغه خره چې الله پرې پوهیږي او بیا الله تعالی ورپسې الله لا اله الا هو الحي القيوم لکه څنګه چې آیت الکرسی کې دا کلمات تیر شوي دي بیا یو ځای کې قرآن کې بیا را روان دي په سورې طه کې بیا دا الفاظ راغلي دي نو یو مفسر لیکلي دي روایت یې نقل کړی دی چې په قرآن کې درې ځای دا الفاظ راغلي دي او دا اسم اعظم دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو صحابی ولید چې هغه دعا کوله او په دې الفاظو سره دعا کوله الله لا اله الا هو الحي القيوم دا په دعا کې وی پیغمبر علیه السلام فرمایل چې د دې سړی دعا قبول شو سوکم چې په دې الفاظو په دې کلماتو باندې دعا وکي او سوال وکي نو هغه نرد کی نو دا دعا الله قبول کړه او دې چې سوالی دا الله تعالی ورک مانا دا ده چې دی الفاظ سره دعا قبلیږي چې سړی دعا کوي نو دا بعضی الفاظ بعضی کلمې چې دي نو دا دعا د قبلېدو لپاره دا ډېرې مؤثرې دي یو پکې دا الفاظ دي الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم چې سړی دعا شروع کوي او دا کلمات وایي او بیا درود شریف وایي اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کوم چې مشکې مونږ وایي بل درود ویلی شي دا چې ترجمه شروع کوم دا کوم درود وایم دا ویلی شي بل درود ویلی شي ډېر شي قسمونه دي دعا د قبلېدو لپاره یو دا چې دی نو ډېره دا چې کوم مقرره مجربه نسخه د درود شریف پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې درود شریف چې څوک وایي چې د دعا نه مخکې درود شریف وایي د دعا نه پس بیا اخر کې بیا یو ځل درود شریف وایي او بیا مخ باندې لاس راکاږي نو دا دعا خامخا قبلېږي دا داسې شو چې بس مهر پرې ولګېد نو دې کلماتو کې دا کمال دی دا برکت او بیا الله تعالی د قرآن د نزول خبره کړې ده او چې کوم خلکو قرآن باندې ایمان نه راوړل دا خلکو چې دنه د عذاب ذکر الله تعالی کړی دی بل آیات کې یو څو خبرې دي ته بیا کوم بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم الله پوهیږي په معنی د دې حروفو باندې دا سورت سورې آل عمران ورته ویلې او دې کې آیاتونه 200 دي او رکوګانې پکې شل دي او دا سورت چې دی نو دا په ترتیب نزولی کې دا یو کم سلور نیمې شلې نمبر آیات دی یو کم سلور نیمې شلې نه دا 90 چې ورته ویلې یو کم سلور نیمې شلې په ترتیب نزولی کې چې الله نازل کړی دی یو ترتیب عثماني دی ترتیب جمعي چې ورته ویل کم ځای چې اوس دی نکلی شوی دی دی کې دی دویم نمبر دی دویم نه دریم نمبر دی یو سوره فاتحه دا بیا سوره بقره دا او بیا دی دریم نمبر دی یو ترتیب عثماني دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه پس حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دی قران له ترتیب ورکړی دی ودای را جمع کړی دی نو دا جمع قران اوس چې کوم دی نو دا د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ د لاس جمع دی دی ته ترتیب عثماني ویل شي
یو ترتیب نزولی دی چې الله کوم سورتونه نازل کړی دی نمبر په نمبر، نو هغه نمبر باندې دا سورتونه نه دي چې اول سورې فاتحه راغلی ده بیا بقره راغلی ده. الہ معنی معبود ته ویلی شي چې دا هغه عبادت کیږي، هغه ته خلک چې کوم دی نو عبادت کوي او داغه نه سوال کوي، داغه نه مشکلات واړي، داغه نه حاجتونه واړي، او هغه د خلکو حاجتونه پوره کولی شي. په دې باندې قادر یو د خلکو سوال جواب سوال اوري او داغه جواب ورکوي. څوک څه واړي داغه په ورکولو قادر نه، هغه ته الہ وایي. او هغه صرف یو الله دی، د الله نه بغیر چې څومره مشرکان خدایان رابلي نو دغه ټول باطل خدایان دي، ځکه هغه کې دغه صفات نشته. الا هو مگر دغه یو الله تعالی دی، الحیو چې ژوند دی، الحیو چې موجود دی همیشه همیشه وای، همیشه موجود دی، ژوند دی، پنا پې ناراضی، القیوم قائم دی په خپل ذات سره همیشه، قائم دی ژوند دی او قائم دی، پنا پې ناراضی، مرگ پې ناراضی، خوب پې ناراضی، جوټه پې ناراضی، لا تأخذه سنة ولا نوم. او دارنگی قیوم قائم دے، پخپل زائی باندے قائم دے، ٹنگ دے، او چیدے نو بے زائی کی گی نا، پنا کی گی نا، حالاتو نن متاثر کی گی. نزل علیک الکتاب، اللہ تعالیٰ فرمائی نازل کرے دے پیغمبر علیکا پتا باندے، الکتاب دا قرآن، بالحق کی پحق باندے. نزل علیک الکتاب، نزل یو نزل دا بابی تفعیل دے، پدیوان دے طالبان پوئی گی دے مانا دا لگ لگ نازلی دو تبیرے، یو انزال دے او یو دغر تنزیل دے، انزال په یو ځل باندې غون چې د ناغې ته ویلې انزل چې راشي قران کې ناغې نه مراد په یو ځل کتاب د تورات د انجیل د زبور باره کې او د نور صحیفو باره کې چې کلم راځي نو انزل به راځي، ځکه الله تعالی په جمع باندې پیغمبر ته کتابونه ورکړي دي. د قران باره کې چې راځي نو نزل راځي، نزل علیک الکتاب، تا باندې الله قران نازل کړی دی لګ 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 در مشکال کی کل آیات کل دعا کل درے کل صورت حالات سرا دو وقت سرا موافق، کل پا کلی کی کل پا سفر کی کل پا کور کی کل پا جماعت کی کل پا جہاد پا میدان کی او کل چیدے نو پلارا باندے کل دا حج پا دوران کی کل دا عمری پا مکا باندے دا مختلف حالاتو کی اللہ قرآن نازل کردے دی وجه نه نزلوی لگ لگ نازلیدو تا چته چې د قران سره انزل راغلی دی هلته نه تینه بیا مراد هغه نازلیدل دی چې کله د لوح محفوظ نه اسمان نږدې نغې ته نازل شوی دی، هلته تینه هغه مراد دی، ځکه قران کې راغلی انا انزلناه فی لیلۃ القدر، موږ قران نازل کړی دی په شپه د قدر کې، نو هلته انزل راغلی دی. انزل معنا دا ده چې موږ د لوح محفوظ نه غون په جمع باندې دا قران نږدې اسمان ته را نازل کړی دی، دلته را منتقل کړی دی، بیا د هلته نه جبرائیل علیه السلام لږ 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 بیا آیتونه د حالاتو سره موافق راوړي. بالحق په حق باندې مصدقن چې تصدیق کوونکی دی، لما داغه کتابونه دپاره، بین یده چې مخکې د قرآن نه دي، څومره کتابونه د قرآن نه مخکې نازل شوي دي، درې د پاسه سل، درې غټ کتابونه او سل واړه کتابونه، دا د دې ټولو لپاره قرآن تصدیق کوونکی دی. او هر پیغمبر چې دنیا ته راغلی دی، هر پیغمبر دا خبره خپل امت ته کړې ده، کچرې زمانه پس بل پیغمبر راشي نو تاسو به په هغه باندې ایمان راوړئ، تاسو به د هغه پیغمبري منئ، تاسو به د هغه ملګرتیا کوئ او تاسو به د هغه مدد کوئ. هر پیغمبر دې خپل امت ته دا خبره کړې ده، پیغمبر علیه السلام دا خبره نه ده کړې چې که زمانه پس بل پیغمبر راغی نو تاسو به بیا د هغه ایمان پرې راړئ یا به د هغه ملګرتیا کوئ، ځکه چې د پیغمبر علیه السلام نه پس بل پیغمبر نشته. پیغمبر علیه السلام وفرمایل انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، زه اخیری پیغمبر یم، زمانه پس بل پیغمبر نشته. نو دی آیات مبارک نه معلومیږي چې پیغمبر علیه السلام خاتم النبیین دی چې د ټولو کتابونو لپاره پیغمبر علیه السلام تصدیق کوي، خو د هغه کتابونو چې مخکې کوم نازل شوي دي او وروستو کتاب لپاره تصدیق کوونکی نه دی. او تورات او انجیل باره کې قرآن کې راځي چې الله فرمایي دی تصدیق کوونکی د هغه کتابونو چې مخکې دي او وروستو دي،
مخکې تیراغلی دي رست تیراغلی دي انال تک دا غي نه پس د نورو کتابونو د نورو پیغمبرانو دراتلو هغه امکان و دلته نشته وانزل التوراة نازل کړی دی الله تعالی التوراة والانجيل او انجيل نازل کړی دی وګوره دلته انزل راغی الته نزل راغی تورات نازل کړی په موسی علیه السلام او انجیل نازل کړی دی په عیسی علیه السلام مین قبل مخکر دینا هدن چې دا هدایت کول کې دی للناس د خلکو د پاره دا ټول کتابونه یا دا قران دی ټول کتابونه نا رست نازل دی دا ټول د خلکو د پاره د هدایت ذریعہ دا وانزل الفرقان او نازل کړی دی الله تعالی هغه کتاب چې هغه فرق راوستون کې دی په میاز د حق او د باطل کې دین مراد یوازې قران هم کې دی شي او دین مراد ټول کتابونه کې دی شي خو خبره دار چې ټول دین مراد شي هر کتاب چې الله نازل کړی دی هر پیغمبر چې راغلی دی نو د حق او د باطل د بیان لپاره راغلی دی خلکو ته حق ښکاره کړی دی او باطل ښکاره کړی دی هر کتاب چې الله نازل کړی دی نو هر کتاب کې دا خبره الله کړې ده چې دا حق دی او دا ناحق دی دا جایز دی او دا ناجایز دی دا صحیح دی او دا غلط دی دا روا دی دا ناروا دی دا کوي دا مه کوي ان الذين ابشکا کسان کا پروچ کا پیران دی کو پر کڑے بی آیات اللہ پایاتن د اللہ تعالی لہم دید پر عذاب شدید عذاب ډیر سخت دی په سبب د کو پر د دی باندې والله اللہ تعالی عزیز زور ور دی زنتقام حد بد خاوند بلی اوستو دی زنتقام د بلی اوستو خاوند دی دنیا کې چې چا سره سو زیات یو کی او چاله سپیډ ور نو هر څوک د خپل ځان ته پوس نشي کولای هر څوک بل نه شي اوس څوک د ځان ته پوس کولای شي څوک نشي کولای نو چې څوک د ځان ته پوس کولای شي نه غل بیا څوک سپیډ نه ور کوي هغه ته بیا څوک بد رد نه وي هغه ته څوک بیا بر نه ګوري هغه که چاله سپیډ ورم کی نه هغه ته څوک بر نه ګوري ځکه وای دته هو برکتلم چې دنه بیا نقصان او که سپیړه درکې ته ته بره وګوري نو بله بله ورکي چې بیا به ته بره وګوري نو بله سپیړه ورکي نو بس الله تعالی وایي نه زه داسې نه یم چېګینې زه د چا زه د هر چا نه بالله وستی شم هر چا نه تپوس کولی شم په دنیا کې چې یو سړی لګیارې ظلم کوي زیاتې کوي او په پردو حقونو باندې ډاکه چولې ده پردو حقونو باندې قبضه کړې ده پردي حقونه یې رایسار کړي دي او چې دی نو خلکو سره زیاتې کوي او الله وایي زه ورته څه نه وایم نه د دې دا مطلب نه دی دا خو بس دنیا کې ما مهلت ورکړی دی موقع مې ورکړی دی هر چاته او زه ګورم چې دا خلک څه کوي ان الله بیشک الله تعالی لا یخفا علیه پټ نه دی پدې الله تعالی باندې شی اون څه شی فل ارض چې پزمکه کې دی د زمکه د پاسه دی پزمکه کې دن نه دی د زمکه د لاندې دی چې څومره زیزونه دی دا ټول الله تخکار دی پټ څه شی نشته ولا فی السماء او نا غسیزونه پټ دی چې په اسمان کې دی ټول الله تعالی تخکار دی دا پټ او دا ښکارا د دې نسبت مونږ ته کیږي مخلوق ته کیږي الله تر دې نسبت نشي کېږي ځکه الله ته د پټ او د ښکارا څه تصور نشته چې ګینه الله نه څه پټ دی یا څه ښکارا دی دا پټ او ښکارا مونږ یادو چې د دیوال نه په لمونږ څه شی نه وینو نو دا مونږ نه پټ دی زمکه د لاندې مونږ څه شی نه وینو دا پټ دی د اسمان د پاسه څه شی نه وینو نو دا پټ دی انو دا نسبت او کار د دې نسبت مونږ ته کیږي الله تر دې نسبت د سره نشي کېدی ځکه الله تعالی نه څه شی پټشته نه هو الذی د الله تعالی آزاد یصورکم چې تصویرونه جوړای شکلونه جوړای ستاسو فل ارحام پرخیمونو د میندو کې په خېټه د مور کې ارحام جمع د رحم ده او دا چې د نو د زنانه په خېټه کې کوم د بچی ځای دی بچی دانه ده اغه ته ویلش الله تعالی د زنانا او د رنګ د زناورو د نور مخلوق چې څومره ساواله مخلوق دی او الله تعالی دا غي نه چې د نو پیدا وخت کوي نو دا غي په خېډه کې بچي جوړيږي الله تبارک و تعالی په خپل قدرت سره جوړي را روان دي آیات مبارک کې بیا تفصیل سره چې څنګه الله تعالی دا مخلوق پیدا کوي او دا بچي څنګه جوړيږي الله تبارک و تعالی چې د نو د اوبو د ساس کینا اغه نطپا ساس کې چې د مور رحم ته لړشي اغه نه الله تعالی او با الله تعالی په وینه کې بدلی کی دا غي ویني نه بیا الله تعالی د وخي ټوکړه جوړه کی بیا د وخي ټوکړه نه بیا اډو کې جوړ شي
بیا د اډوکی نه چې دینو د اډوکی باندې د اډوکی نه ډانچه جوړ شي په ډانچه باندې بیا شکل جوړ شي د انسان شکل د انسان جوړ شي د زناور شکل د زناور جوړ شي کم زناوري اکا د هغه زناور په خېټه کې هم اکا سي بچي الله جوړي دا سینه چې د وا په خېټه کې د میخي بچي جوړيږي د میخي په خېټه کې د وا بچي جوړيږي او دا رنګ چې دینو د وا په خېټه کې د سپي بچي جوړيږي نه هر یو زناور چې کم زناور دی دا په خېټه کې دا پر هم کې هم اکسي الله تعالی بچي پیدا کوي هغه سي شکل جوړيږي رنګ کې پر کې شکل صورت کې د مور سره د پلار سره فرق وي و نور پڑانچا کے پا انسانیت کے پا جنس کے ہم اک کسی وی بیا چه کل آغا ڈانچا مکمل شی بیا پی اللہ تعالی وخ روخی جائی تو وخ نپس پی بیا اللہ تعالی سرمن روخی جائی سلور میاشتی چی تیری گی نو پا سلور میاشتی کے بچے مکمل شی بیا پکی اللہ تعالی روخ واچائی سا پکی واچائی سلور میاشتی پس بیا آغا کے ساوا پیدا شی سا پکی واچی گی بیا آغا حرکت شروع کی بیا د مور په خېټه کې هغه حرکت کوي اوړي راوړي سا اخلي او خوراک چې الله ورکوي نو خوراک الله تعالی د نوم په ذریعه ورکوي انسان ته هم د نوم په ذریعه ورکوي ځناور ته هم د نوم په ذریعه باندې ورکوي د نوم ته دې ذریعه باندې دا خېټه کې نوم چې دا سوری دی دې سوری کې دې کې پیپ لګېدلې پیپ دا هغې پیپ په کوم ذریعه باندې الله تعالی خوراک ورکوي خوله د انسان الله تعالی د خوراک نه په خېټه کې د مور محفوظ ساتلي ځکه چې د مور په خېټه کې د انسان د ماشوم خوراک دا وینې زوي نو وینې زوونه الله تعالی د انسان دا خوله د ماشوم خوله دا بچکړي محفوظه کړي چې کله پیدا شي دنیا کې بیا ول الله تعالی خپل د رزق وخت وخت سره خپل رزق انتظام کوي چې د مور په سینه کې پای پیدا شي بیا ورو ورو خوراک کار شروع الله وی دا زما خوښه ده چې څنګه زه غواړم څنګه شکل جوړوم څنګه رنګ کې جوړوم څنګه چې کوم دی نو ډانچه جوړوم څنګه شکل کې جوړوم نارینه جوړوم زنانه جوړوم روغ جوړوم نیمګړی جوړوم پوره جوړوم لاس نیمګړی خپه نیمګړی سترګو باندې چې نه کوړون پیدا کوم شل پیدا کوم ګوټ پیدا کوم په دماغ روغ پیدا کوم لیونی پیدا کوم دا الله وی زما خوښه ده دی کړي چې نه خرڅیږي بس دا د الله قدرت دی او الله تبارک وتعالی پیدا کوي الله په دې باندې قادر دی دا صرف د یو الله صفت دی دا بل څوک نشي کولی والذي اذا الله تعالى ذات يصوركم شي تصويرنا وشكلنا جوړ استاسو بل ارخامي پرخيمون د میندو کې كيف يشاء څنګه چې الله تعالى خو هي څنګه چې الله واړي لا اله نشته د معبود نشته د بل شکل جوړول کې بل سو پیدا کول کې پرخيم کې او د مور په خېټه کې چې شکل او صورت ور کې او روح په کې واچي او خپل شکل تن د انسان جوړ کې الا هو مگر دغی والله تعالی دے چاگا قادر دے پدے باندے داغن سیوا بل سوک پدے خبر باندے قادر ندے بل سوک دا سی نشی کولے دا سی شکل و صورت بل سوک نشی جوڑو دے هو العزیز الحکیم دغا اللہ تعالی زور ور دے غالب دے الحکیم و خاول دے حکمت دے دا اللہ پا ہر کار کی حکمت بھی اللہ وی دا زما و خدا سنگ پیدا کو ما نارین پیدا کو ما زنان نه پیدا کوما یو سړی بغواړي چې زما دي زوی پیدا شي الله وای زوی نه ورکوم لونه ورکوما یو سړی بغواړي چې مال دي خیر دي خدای لور راکي خو الله وای نه لور ورکوم نه زوی ورکوما دي کې د انسان وس نه چلیږي ډیر خلک لګیا دي او دعاګانې کوي او په زیارتونو په باباګانو ګرځي او جنډوله غوټې ورکوي او ګاڼې ورسره تړي او کله په ځان ځنه جاروګانې وایي او کله د باباګانو ګټې ګاڼې په ځان باندې وایي او کله څه کوي کله څه کوي منجوران پې دعاګانې وایي او لاسونه پې راکاږي او خدای ولا نه ورکوي بچي او چې الله ورکوي په کور کې دننه هېڅ چې دینو نه سوال کوي نه غواړي او الله تعالی ورته خپل قدرت سره ورکوي دا د الله خوښه ده الله په دې قادر دی او الله چې دینو دا د قدرتونو مالک دی الله دې زمونږ او ستاسو پرده وساتي او چې څومره اولاد الله مونږ تاسو راکړي الله دې دا نیک عمل صالح لوی کړي دا د الله نعمت دی چې چاله ورکړی دی دا نعمت دی او چې چاله نه دی ورکړی نو الله دې هغه نیک عمل اولاد ورکړي
بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله تعالی چې بخون کې مهربان دی الف لام میم الله پویږي په معنا د دې حروف باندې الله الله تعالی چې دی داسې ذات دی لا اله چې نشته دی معبود نشته د لایق د عبادت د الله تعالی پشان الا هو مگر د الله تعالی دی چې هغه لایق د عبادت دی الحی هغه ژوند دی القیوم قائم دے پخپل ذات سرا نزل علیک الکتاب نازل کرد اللہ تعالی علیک پتا باندی پیغمبر علیہ السلام الکتاب قرآن پاک بالحق پہ حق دلتا دری خبر ثابت شوی یو دا اللہ وحدانیت ثابت شو چی دا اللہ نا بغیر بل سوک دے دا توحید شو او دا لا الہ الا هو دا مدعا شو او دا الحی القیوم دا پی دلائل شو الله د عبادت لایق ته زکه چې هغه ژوندې دی همیشه قائم دی چاته محتاج نه دی چاته ضرورت نشته نه هغه د عبادت لایق دی او نزل علیک الکتاب په دې ټکو سره الله تعالی د پیغمبر علیه السلام پیغمبري او رسالت ثابت کړو اثبات تر رسالت پکې وشو او علیک الکتاب باندې چې دینو کتاب سره اثبات ته حقانیت ته قرآن وشو چې دا قرآن زما دی پیغمبر او مادر باندې نازل کړي دي شل زل دي دا خلک وی چې دا د الله کتاب نه دا تا د ځان نه جوړ کړي دا د مخکنی خلکو کیسه دي دا دروغ دي دا دي الله وی دا ټول غلطی خبرې دي زو ما چې ته زما پیغمبري او دا قران ما پتا نه کړي دي بس دا خبر دا لپاره الله وی کافی ده مستوت کنا او تصدیق کون کړي دا کتاب دا قران لې ما دا کتابونه لپاره به نه هي چې مخکره دي قران نه دي مخکتی نه کی داونه دا غیر لپاره تصدیق کون کړي او دا ورپسې نشته چې هغه کم تی نه رستوري دا غیر لپاره تصدیق کون کړي دا قرآن نه مخکې نور کتابونه نشته وانزل التوراۃ نازل کړه دی الله تعالی تورات والانجیل او انجیل من قبل مخکې د قران نه هدل للناس چې دا هدایت کول کې او ټول خلقو د پاره للناس لجميع الناس د ټول خلقو د پاره د ټول انسانانو د پاره کتابونه الله تعالی د ټول انسانی لپاره هدایت کول کې را لېږلي هدل للناس ذلک الكتاب لا ریب فیه هدل للناس لناس نہ مراد تمام انسانیت دے مسلمانان دی کافران دی مشرکان دی ہندوان دی او سکان دی ټول د پاره ہدایت دے او چې سو پیمان راوړي او چاته نه پیدا واغس نه ته ہدایت میلاو شو او چې چاته نه پیدا وانه واغس ته ایمان راوړ نه د ہدایت نه محروم شو و انزل الفرقان او نازل کړی دی الله تعالی فرقان تفریق او پر کراوستل کې پمیاس د حق او د باطل کې چې دا قران لے یا دا ټول کې کتابونه د الله تعالی دی یا د قرآن نه مراد چې دی نازل کړی دی الله تعالی القرآن شریعت مفصل تفصیل سره شریعت الله نازل کړی دی احکامات او تعلیمات نازل کړی ان الذین کفروا بشکا کسان چې کافران دي کفر کړی پایتونو د الله تعالی د الله د انتقام او خاوند بلستو دی ان الله فی الارض بزمک کی ولا فی السماء او نہ پاسمان کی هو الذی اللہ تعالی اوزات یذورکم چی شکلو نہ جوڑے استاسو بل ارحام پر کی من دمین کی کای پیشا او سرنگ چ خو خید اللہ تعالی سنگ چ اللہ واڑی نو آس اللہ تعالی شکل جوڑے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې کله د زنانا رحم تن مت پلاړ شي فرشتہ الله تعالی راولیږي فرشتہ الله تعالی نه سوال چې سلویخ رضی تیری شي یا پندوس رضی تیری شي نو فرشتہ الله نه تپوسو کی چې دا انسان پیدا کیږي یا الله دې بناری نه یو که زنانا وای الله تعالی ورته وای ناری نه ولي کوي یا ورته وای زنانا ولي کوي نو فرشتي ناری یا زنانا وای شقیون بدبخت وای دا به بدبخت ای کا پیغمبر سخت دشمنی دا به ابو جهل دا به ابو لهب دا به رتبه دا به شیبه دا به پلان کې دا به پلان کې دا به پیغمبر دشمنی دی اسلام به دشمنی او دا به جگم دینو نیکی دا به دا الله د پیغمبرګری متبی وای تابعدار وای نو فرشتي غولی یا حدیث پاک کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی دا نکلوشی
بیا تپوس کئی الله رزق به سوری رزق به دوری نیټه به پس باندې مرګ به پسې مرګ به پدی باندې کم ځای به پلان کی ځای کی وای پس سبب به پدی سبب به څومره عمر به دومره عمر به دا ټول خبرې ولي کلش بس پیغمبر علیہ السلام وای بس نیکل بنشی کلم چې ګم نه نظر کلی کلم نیکل وچی او بس کلم بنشی او پیسه وشی بس د دینه پس بیا تر مرګ پورې د انسان پیدایش او مرګ او راتلل دنیا ته تر مرګ پورې بیا دي کی تبدیلی ناراضی دا الله تعالی پیسه مخ کینو کې پیا شاسنګ چې خو خید الله تعالی لا اله نشته لایق دی عبادت الا هو مگر د الله تعالی دی چې زور ور دی خاول د حکمت ته الف لام میم الله پویږي په مان د دې حروف باندې لا اله الله الله تعالی چې دی لا اله نشته دی معبود الا هو مگر د الله تعالی دی الحي چې ژوند دی قائم دی په خپل ذات سره همیشا نزل علیک الكتاب نازل کړي پتا باندې قران لګ لګ بل حق په حق باندې مصدق چې تصدیق اونکه دی به نه دی مخکې د کتابونو نه پارا و انزل التوراۃ نازل کړي د تورات انجیل من قبل مخکې د قران نا هدل للناس هدایت کول کتابونه ټول د انسانیت لپاره یا هدایت کوونکی د قران د ټول انسانیت لپاره و انزل الفرقان او نازل کړي دا کتاب چې فرق کوونکی په میاس د حق او د باطل کې چې یاتین قران مراد دی یا ټول کتابونه مراد دی ان الذين بشكا کسان کا پروچې کو پرو کو پایا تون الله تعالی دې لپاره عذاب سخت او الله تعالی عزیز حضور ور دي خاوند بلیا واستور ان الله بشك الله لا يخفى پټ ندی اس شی په دی الله تعالی باندې پزماګه نه پاسمال کې ولذي د الله آزاد ته یو سوویرو کوم چې شکلونه جوړی تاسو په رحیمونو د میندو کې کې پیا شا څنګه چلا واړي لا اله نشته د لایق دی عبادت الا هو مگر دغه یو الله تعالی دی العزیز حضور ور دی الحکیم او خاوند حکمت ته صدق الله العظیم الحمدلله والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم احسن عاقبتنا في الدنيا كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة کوشش کوي چې قرباني سوکا خلای نو چې دا عیب نه پاکای بس اس کې سمای په کینی چې روح سروي ملاویږي نو بیا دا عیب نه ډک چې سره ته کی لکای کټ په دې قرباني کیږي کني کیږي کړي کټ په دې قرباني کیږي او کنه کیږي او ټاپه د قرباني به کیږي کنه چې بس بالکل عیب پکې نه او کلی مزیدار خسته ساروي دا پکې نه دي چې ګینه غټ دي غټ شریعت غټ نه واړي چې ډېر وخی دي وړو کې دي او کلی دي مزیدار دي خسته دي چې سړی ورته ګوري او پسترګو باندې کلی ښکاری مزیدار ښکاری هر چا ته کلی ښکاری تا ته کلی ښکاری بل ته کلی ښکاری نو بس داسې ساروي چې دا عیب نه بالکل پاک او که بیا دا عیب نه پاک ساروی نمیلاویږي داسې موقع راشي داسې حالات راشي نو بیا دا عیب ساروی چې کوم باندې بیا قرباني کیږي نو بیا واستل پکار دی بیا دا ته کوسه او سره پکار دی الله دې زمونږ استاسو ټول دا قربانای په خپل در کې قبول کړي او الله چې څومره خلکو اراده کړي ټول ته په خپل اراده کې کامیابی ورکړي او الله زمونږ د ټولو کامل ایمان نصیب کړي الله دا څومره ملګری ستاسو په دې راځي دې درس ته بهر څومره زمونږ درس ملګري دي الله بیا دې خویندې نارینه زنانه لري یو نږدې مسافر ملګري الله مونږ ته معلوم دي که معلوم نه دي څومره ملګري څومره خلک زمونږ دا درس الله اوري الله ټول تر دنیا او د آخرت خیر ورکړي مونږ ټول د دنیا او د آخرت د شرونو مصیبتونو وفاتونو عذابونو نه الله بچ کړي الله مونږ د خپل قهر او عذاب نه بچ کړي الله مونږ د خپل عذاب نه بچ کړي د ځمکې د آسمان د آفتونو نه الله مونږ بچ کړي د خپل امتحاناتو نه الله مونږ بچ کړي الله زمونږ د ټولو ګناهونو معاف کړي الله څومره مسلمانان دي بیماران دې موجوده ملګرو کې د دې کورونو کې الله والدین بچی وروڼه خویندې خپل خپلوان عام مسلمانان کورونو کې هسپتالونو کې نارینه زنانه ماشومان الله ټول بیماران ته صحت کامله عاجله دائمه نصیب کړي څومره قرضداران دي الله قرضونه د خپلو غیبو خزانونه خلاص کړي الله د قرضدارو قرضونه د خپلو غیبو خزانونه الله ثوابو کړي ګرانی او سختي د الله خلق کمزوري دي الله چې څوک قرضداري دي الله د ټولو قرضدارانو قرضونه د خپلو غیبو خزانونه خلاص کړي څومره مسلمانان الله او بادشاہي دي الله ټولو ته بخښنه وکړي د ټولو مغفرت نصیب کړي الله زمونږ د ټولو ناراضي شي
خپل رضا او د خپل حبيب رضا په حالت تر رحمت کې الله زموږ نصیب کې الله د ټولو مسلمانانو چې څومره مسلمانان دي سره زموږ د ټول مسلمانانو چې په وخت دغه څومره مسلمانان دي د حیا دي عزت د او د خوشاله بن الله زموږ د ټولو مسلمانانو نصیب کې شرمندګۍ رسوای نه تهمت نه الزام نه الله زموږ ټول بچ کې زموږ میندې خوندې الله بچ کې په خپل کورونو کې پاک دامنې او عفیفې وساتي د دنیا او د آخرت د شرم نه موږ بچ کې د نیکبختۍ او د سعادت مرګ زموږ نصیب کې د رسوای د ذلت د شرمندګۍ د مرګ نه الله موږ ټول بچ کې ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم برحمتک.